أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة الله كريم جل وعلا شانه دے حضرت سیدنا آدم علیہ الصلاة والسلام دے تخلیق و دے پیدائش ارادہ کرا نو فرشتو تا بطور مشاورت دا ذکر کئی چھ ز بس مکہ کی او خلیفہ جوڑا والغوانم دے تاسو سر آیا دا نو فرشتو وقتی طور جواب ورک اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء تب پس مکہ کی دا سے مخلوق جوڑے چی اغب فساد کی او اغب خون ریزی کی او این بتوئے انسان ورد یادے جدہ ہو فساد کی او این بتوئے وَنَحْنُ نَسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ مُنگا دیتا تسبیح وایو او دیتا حمد وایو او دیتا تقدیس و تنزیح و پاکی بیان اللہ جل شانہ دے آدم علیہ السلام ذکر بخبل نامی سر ونک دا سے انہ فرمائے انی جاعل فی الارض آدم زب آدم علیہ السلام پیدا کو نبی فرمائے خلیفتا ز خلیفہ پیدا کو ندین دا اشارتا چی آدم علیہ السلام دید پیدائش اصل کے اللہ تعالیٰ دیو مشن دی چلولو دی بارا یو سلسلہ پیدا کئی او یو لار پیدا کئی شخصیت دا دی اللہ جل شانو مقصود ندا بلکی پا دی سلسلہ دی خلافت کی
دے آدم علیہ السلام دے تخلیق نہ دے خلافت سلسلہ شروع گئی. نو فرمائی خلیفتا ز خلیفہ پیدا کو معنی خلیفت اللہ دے اللہ خلیفہ. خلیفہ سے معنی خلیفہ معنی نائب او قائم مقام. لیکن امام صاحب جماعت کے نہیں نہ دیا لو پذائے باندھ دی یا قاری سے موضوع کی نہ دے دے امام صاحب خلیفہ شو دے امام جیسا ضرورت بھی نہیں نہ بیا دے تو ہی دے ماں پذائے تموز ور کر نہ دے دے امام مسجد خلیفہ و جانشی قائم مقام کتنا نائب ہوئے تو خلیفہ مانا نائب. اس آدم علیہ السلام تو السلام دے چا خلیفہ دا دے چا نائب و قائم مقام دا. نو علماء پا کدری تصور بیانے بعضی علماء فرمائی چے انسان خلیفہ دا دے جنیاتو زکر پر من گواوری در چھے دے آدم علیہ السلام دے پیدائش نہ گزر کال مخ کے پدے دنیا جنیات آباد یا غی فساد او سرکشی اکڑا فرشتی اور پسراغ لیا بھی اوشو یا غی پزے اللہ انسان پیدا کر نو انسانان دے پیریان خلیفگان او جانشینان شو. دویم علماء فرمائی انسان خلیفہ دا انسان پخبل میں اس کی دی یو بل خلیفہ گان دی یو ٹیم کے دے ماں نیکی شون دے ہو اغلار دی اغزائے دے ماں پلار ملی ہو زمان پلار دے ماں دے نیکن نائب شو زمان پلار لار دے اغزائے زن نائب شو او زو زم دے ماں بچی با نائب آئے او بیا با زمان مسیح دے خبلو بچو نائب آئے دے خبلو پلارانو نائب آئے نو داس خلافت مسئلہ روانا تھا نیکو نہیں اغلار شی بیا پلاران شی پلاران لار شی بچی شی بچی لار شی بزر مسیح یو دے بل بزر با دے تائم مقام. او در یو خبرہ چی انسان خلیفہ دا دے اللہ انسان خلیفہ دا دے اللہ دا در یو مانا مقصود دا دو مانا گانی اسے تصور دا اصل مانا دا دا چی آدم علیہ السلام نا خلیفۃ الجن دا او نا پخبر میں اس کے انسانان دی او بالخلفاء دی بلکہ آدم علیہ السلام خلیفۃ اللہ دے اللہ قائم مقام ہونا ہے. اس آدم علیہ السلام دے اللہ تعالیٰ خلیفہ دا پسشی کی خلیفہ دا لیکن امام احسان ورکے چھے امام مسجد نہیں نو قاری صاحب تو ہی چھے زمان پزے موسنا ورکا نو قاری صاحب آغا غیر حاضرے دے امام کی دے امام جانشینوں کا مقام ہونا ہے. نو آدم علیہ السلام دے اللہ خلیفہ دا پسشی کی خلیفہ دا نو علماء فرمائی چھے آدم علیہ السلام او دا سلسلہ دے انبیاء چھے رو دا طول انبیاء علیہ مصلوات و تسلیمان دا دے اللہ خلفاء دی و تنفیز دے احکام و الہیوں کی انبیاء لگیا دی دے اللہ تعالیٰ احکام دے اللہ پو بندگانو باندے نافذ کئی او عملی کئی احکام سوکر کئی حکمنا آرڈر او امر دا سوکر اللہ کئی و اللہ تعالیٰ کو برائے راست ہوں تا آرڈر نکئی چی فلان کئی تبون سوکر تدا سوکر نا آغا خبل نائبان رولی گی خبل سفیران او نمویندگان رولی گی چی اگر انبیاء علیہ السلوات و تسلیمات اگیتا بیا اللہ فبل احکام ورکی دگا انبیاء بیا لگیا شدی اللہ احکام دے اللہ کو بندگان نافذ گئی نو انبیاء دے اللہ تعالیٰ خلفاء و نائبان دی دے اللہ دے احکام کو تنفیز کی دے اللہ دے احکام کو عملی کولو کی خلقو تا دے اللہ احکام ورخی اور بانی جاری کئی و نافذ کی دے اللہ احکام چھو دے اللہ بندگانو ترازی دا دے دے خلفاؤں پسری رازی نمبر اول خلیفہ اللہ جل شانو آدم علیہ السلام پیدا او بیا ہمیں پسی
अंबिया नंबर पर नंबर एक ही बात अभी करे राजी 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 हाँ तर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी ने सलाम चलाड़ अबू बकर से खलीफा अबू बकर से चलाड़ उमर से उमर से चलाड़ उस्मान से उस्मान से चलाड़ अली से अली से चलाड़ अमीर मुआविया से सलसल रवान रवान तर ये वहद पूरे या मसला ने खिलाफत खत्म उसको शाही शायद था या मुलुकियत था खिलाफत मसला खत्म वरना असल शरीयत ने खिलाफत तसव्वुर कर दिया पदे माना चे दे टोले दुनिया दे मुसलमानों ब एक की या अमीर भी दा तो सब बादशाह शरीयत दे दे कायल न दे टोले आलम इस्लामी यो अमीर वही चाहे तो खलीफतुल मुस्लिमीन और अमीर المؤمنین वही ताचे दे हर मुल्क जान जान तो बादशाह दी उलमा वही चे अमदर दे बे इत्तेफाकई और दे इख्तलाफ लो जरिया दे او قیامت پورس باندې ټول بادشاہانو نه خدای ته پوسګي چې تاسو نه یو امیر په کار او تاسو په سوالې جوړ دا چې د مسلمانانو قوت تقسیم نه د دې به اتفاق او د اختلاف بنیادی وجه ده امیر یو په کار ده یو په ځای درې سو امیران جوړ نه خلیفہ د ټول مسلمانانو به یو امیر خو لیکن هغه بیا گورنرانو والیان تشکیلی صحیح پاکستان تب اخبل گورنر ورکی افغانستان تب اخبل ورکی ہر ملک تب گورنران تقسیمی پٹ اور کو شروع ہوتا نور بادشاہ بھی ہو خلیفہ بھی ہو اس کو سو عرب کے شاہین شاید روان تھا انہوں نے صحیح کی ملوکیت روان تھا بہر حال خلافت دیر اہم مسئلہ دا اہل سنت والجماعات طول علماء پر اتفاق بھی چھ خلیفہ جوڑول کو مسلمانان واجب دی واجب دا یو اہم شئی دا دے خلافت مسئلہ دومر اہم مسئلہ دا چھ پدی صحابہ کرام دے فکوئی دا نبی علیہ السلام وفات شو لا دفن شو اے ندا صحابہ کرام و مسئلہ دے خلافت را ہو چھتا چھ خلیفہ جوڑ کئی بیا نبی علیہ السلام دفن کئی نو دی نبی علیہ السلام دے دفن نمخ کی دا مسئلہ زیر بحث شوا نو دینا معلوم شو چی خلیفہ جوڑول دیر اہم دی دی نبی علیہ السلام غسل شوئے دفن لانا دا شو دیکھ صحابہ کرام مشورہ کی داستا مسجد کی خلیفہ بسوکی نبی علیہ السلام کو لان خلیفہ بسوکی نو وقتی طور خس اختلاف راب ہے او اختلاف لگ یو سا اندازی گرمی تا مرسے دا قریب ہوا چھ تصادم را گلے ہوئے دے انصار ہو دے مہاجرین پر مینس ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر یہ حدیث پیش کر ویماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اورید لگی الائمت من القریش امامان او خلفاء دامد قریشیان ہوئی نو پا دیوانے دیر صحابہ کرام و اتفاق نو سوک چھ غیر قریشیان یا غیف بل دعوہ پریخ ہوئی بیا با خلیفہ سوکی خبر دیتا نزدیش وچے یو امیر بدے انصاروں نہیں بل امیر بدے مہاجرین لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ مو یو کمال آپ مشر اوچت شو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ ہوئے لاس پا لاس کے ورک او دے ٹولے جرگی دے صحابہ کرام تو اوچت شو دوار عمر فاروق سے دے ٹولے جمعی تو ہوئی زما طرف نا ابو بکر سے امیر شو او زمان دا خبر تاسو ټول تایید کئی نو ټول اور پسی آمین چھے دے تا آمیر شو دے مندم آمیر شو نو ټول مسلمانان مہاجر و انصار دے ابو بکر سے پر خلافت بانے منتخب شو اگنا بعد دے رسول اللہ مبارک دفن شو بیدا نو دے خلیفہ جوڑولا یو طریقہ امدا چھے ٹول مسلمانان زانتا یو امیر وقت کی صحابہ اکرام و زانتا امیر جوڑ کر ابو بکر رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ عنہ دو کالا اندازہ شاوخوا امارت و مشری مکڑا نوچی وفات کی دا یو خطی اولی کر او پا خط کی اولی کر چی زمان طرفنا خلیفہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی دماغ بندبان اتمینان دا
زمانہ پس دید خلافت استحقاق لري او چې څه امانتونه او د وقف مالونه او د بیت المال چې کوم خزانه وي د هغه ته رشوت کې تسلیم چې د ماده مرګ نه پس ته د مسلمانانو خلیفه شو. ابو بکر رضی اللہ عنہ چلانن عمر فاروق سے خود وقت دمخ کے نا ابو بکر سے خلیفہ جوڑ کرے دا نبیاء عمر فاروق سے خلیفہ شو. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نہ کال شوفا خلافتا ہو مشاری ہو کرلا عمر فاروق سے دا کمال ہو کچھ اغب خبن جوان کے دشپک و کسانو یو مجلس شورا او یو کمیٹی جوڑ کرلا مشران صحابہ کرام اگر صحابہ کرام چھے رسول اللہ مبارک پر دیر اعتماد دی رسول اللہ تا دیر نشدی مر گری ہو آگر شپگو کسانو یو کمیٹے جوڑ کرو ویدے مانا پس دی شپگو کسانو چھے دی کم امیر انتخابو کنو اگر بخلیفہی فیصلہ بدا شپگ کسانو کمیٹے گی. عمر فاروق رضی اللہ عنہ چھے وفات شو نو دیشپگو کسانو مجلسی شورا فیصلہ دے خلافت پا ابو عثمان غنی رضی اللہ عنہ چھ دے خلافت مسلمان عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یہ اللہ سکال شاو پا خلافت بیا آغا چی وفات کی گی نو بیا آغا شپگو کسانو آغی فیصلہ اکڑا پا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ چھ دے بخلافت بیا د خلافت مسله دا روان نو خلیفہ جوړول مسلمانانو باندې واجب لازم نو علما وایي چې د مسلمانانو د اختلاف او د بے اتفاقی لپاره یو بنیادی ذریعہ همدا ده چې مسلمانانو یو خلیفہ نشته. اوس دې الله رحم وکړي یو ملک مسلمانانو په یو بشر نه جوړیږي نو ټول عالم اسلام یو امیر جوړول په دې لالچي دور کې ډېر ګران کار. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً وَإِذْ قَالَ بَآغَ وَخِجِي وَفَرْمَائِلْ رَبُّكَ رَبُسْتَى لِلْمَلَائِكَةِ فَرِشْتُوتَ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً زَجُرَوْنْ كَيَّمْ جَاعِلٌ یعنی خالقم ز جوڑون کیم فی الارض پزمک کی خلیفتن یو جانشین یو خلیفہ جوڑون اگر خلیفہ آدم علیہ السلام جو استاد فرشتو سر مشورہ دا نسوک بدا ہوئی چی اللہ مشورہ تس ضرورت لگے مشورہ پا اگر سو کی چی یو کار ورد مختشی دیگه کار پر نتیجه بانی نکویی چه خدای دیده نتیجه بر خیر بی که شر بی رازی چه خیاران سر مشورو نو اللہ کو عالم بالغیب دقید نو لحاظا علماء مختلف جوابات کی یو جواب دادا چه دا انسانانو تا تعلیم ورکول دی مشوری دی چه تا سو یو کار کوئی باقی که مشوره کوئی چه یو کار کوئی اگه که مشوره او کم یو کار که چه مشوره بشی مشوری دا سے مثال دا ما تا چھ خدای کم عقل او کم پوی را کرد نو دا تر یو حد بوری رسائی کئی اس چیز عجی سیم زان سرکین و چند دے خبر بانے زم سوچ کن تم پی سوچ کن نو زما عقل یو حد بوری کار کئی نو دا عقل کم یو حد نو دا دوار عقل نو چیز را یو زیت شی نو بیا تر دیر حد بوری کار کئی اگر مسل حل کی ولدا انسان خپل سټ نه د سټ دا خپل سټ سړی لیدای شي نشي لیدای و چې یو شیشه راخلی نو ته ډیر کوشش کوې چې سټ ووینې نشي لیدای و چې دوه شیشې کې نو یو ورته شاته کدا سې خپل سټ ووینې نو چې یو سړی دې دوه سره مشوره وکړي یو سړی وي بل سره نو چې دوه کسان شي نو داسې ناممکن خبرې او داسې شي نه چې هغه یو سړی نشي حل کوی خو د دوه درېو کسانو په مشوره یو شیشه باندې سو سټ نشي کېدای او چې دوی کې نو هغه ځای دی
نو په یو خبره باندې تا عقل نه رسی چې یو خيار سوي ګيري او تجربه کار سره یعنی د هر میدان د تجربه کار سره مشوره کوي بیماری درته په خشوا د میډیکل او د طبابت ماهران ډاکټران صاحب باندې ډاکټران سره مشوره کوي تعمیر کوي د انجینرینګ میدان د انجینرانو سره مشوره کوي دینی مسله په خشوا د علماء سره مشوره کوي اسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون الله وی سوال کو ته پوس کو په کوم شي چې نه پوهیږي مشوره کو په یو خبره ده تاسو نه رسیږي دی بل برسیږي هغه نه مشوره واخل چې پوی دی کی ور باندې قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء الله فرشتو ته فرمایي زه یو خلیفہ جوړو فرشتي جواب ورکړي قالوا فرشتو فرمایل اتجعلوا آیت جوڑے فیہا پدی سمکا کی مندا سے مخلوق یفسد فیہا چی فساد بکی پسمکا کی ویسفکو دماء او تو یی بوینی سفکو دماء وینتو یول وینبتو یی ظلمون بکی اس فرشتو دا خبر چی کولا دیت سپت وچ انسان وینو انسان داخله پیدا کړی نه دی وای فساد بکی شر ب جوړی قتل بکی وینم دا خبره سپت نو علماء یا خدا چې فرشتو ته الله الهام کړی زړه کې ورته دا خبره واچولا چې دا مخلوق انسان دا به بیا شر او فساد هم کوي نو زړه کې چې الله کوم خبر ورته اچولې وا هغه بیان او خواجه دا دا فرشتو چه دا اوی چه دا انسانان ببینه تو ایزنم بکی انسانان قیاس کن پا پیریانو بانده زکر دا انسانان نمخ که پا دنیا کسو پیریان نو پیریان وقت نو قتال که وینه تو ایولا فرشتی ور توی چی دیدی نمخ که چه کم مخلوق آغی بینه تو ایولا نو چه دا پیدا که دی ببینه تو ایولا او یادا فرشتو دا خبر اوکر چه وینه با تو ای فساد بکی ځکه فرشتو ته دا پته وه چې انسانان دا خواهش پرست دي خواهشات لري شهوات لري ضروریات زندگی لري فرشتې خواهشات شهوات ضروریات نه لري هغې نه کاروبار کوي نه زمیندارک کوي نه وږي کېږي نه تږي کېږي نه دار نه مراض نه مرګ بس صرف د الله په عبادت لګیا دي او انسانان خود قصو ضروریات لري خواهشات لري شهوات لري حاجات لري او دي دو انسانان خواهشات یو نشي کېدای ځکه طبائع مختلف دي امام یو طبیعت کې دی بل مرګري بل شانت طبیعت دی ما زړه به یو شی غواړي او دی بل مرګري بل شی غواړي نو دو ورونه په یو کور کې دا دیو طبیعت او دیو مزاج نشکی مزاجونه مختلف وی دی هر چا خپل مزاج وی په یو ټیم کې دی ما خواهش او بو تکی دی بل ملګری خوراک تکی دی ما با گرمی کی گی پا کب لگوم دی بل سردی کی گی پا کب بند دی وقتی سے اختلاف پیدا کی گی چه طبیعتونا مختلف تی خواهشات مختلف تی ضرور با دی میں اس کے لانچ رازی زما به گرمی کیږي زما په کې نه او د محمد رسول با خدای مکه تب به وي بدن به خوږي یا به عزت په کم نو زما ټک پر کوم لا کوم به دی به مړې په دې سره به سره نیول نو فرشتي وي وینا به کوي معنا دا چې به زاجونه او تبعه مختلف دي ضرور به اختلاف راځي چې اختلاف راغی خو وینا به کوي چې غړي به پیدا کی سنگی پیدائش دی آدم علیہ السلام روایت مختلف دی بازی وی چی دا پا جنت کشو انتا چی خدای پیدا که نو بیا اس رسلو آیات را روان دی وقلنا یا آدم اسکن انتا و زوجو کل جنتا جنت کے اسے گا جنت کے پیدا که او بازی روایت فرمائی چې په کوم ځای خانه کعبه جوړه ده په دغه سرزمین باندې آدم علیه السلام خټه لمده شوه داسې روایت حدیثین نقل کوي
آدم علیہ السلام چې د جنت تر کوشو نو شرق الهند د سریلانکا سره یو زائد هغه ځای باندې را کوشو وایي. اکثر روایت داسې راځي نو بیا چې دی را کوشو نو څه وخت پس الله جل شانو چې کله ورته توجه وکړه نو الله ته یې دوه شکایت وکړه، یا الله څوک را سره د ژوند ملګری نشته، خامخا انسان تنګي، څوک ملګری مې نشته، ملګری په کار ده، او دویم د تا د عبادت دپاره یوه عبادت خانه په کار ده. نو الله جل شانو د ژوند ملګری ورته خپله بیبي حوا رضی الله عنها هغه یې ورسره میلاو کړه. هغه د سعودي عرب په جدې باندې را کوزه شوې ده. جده نیا ته وایي، هغه ځای کې اوس قبر هم ده، جده د مونږ نیا هغه ځای باندې را کوزه شوې، قبر هم هلته ده، مزار مونږ ورغلي یو جده. نو هغې سره میلاو صحبت وشو نو هغه مشکل حل شو، او الله تعالی ورته وفرمایي چې د ما عبادت خانه دا په هغه ځای جوړه کړه چې په کوم ځای د تا خټه څلوېښت کاله پرته وه. نو بیت الله شریف ورته یادوي چې بیت الله شریف جوړ کړه. نو یا خو په جنت کې او یا د حجاز عرب په ځمکه باندې د دغه خټه. اتجعل فيها آية جوڑ پدیس مکہ کی من داس مخلوق يفسد فيها چی فساد بکئی پس مکہ کی ویسفق الدماء او ونبتو یئی ونحن نسبح منگ پاکی بیانو دیتا بحمد کا سرد حمدنو دی صفت نسلا. یو تسبیح دا یو حمد دا، تسبیح اللہ تعالیٰ دے ہر عیب او دے نقصان پاک او صفا گرنل، یہ تا تسبیح ہوئی. او یو حمد، حمد اللہ تعالیٰ دے ہر صفت کمالی مالک جوڑول، چھے اللہ دے ہر صفت کمال مالک او چیختن دا، یہ تا حمد. وَنُقَدِّسُ لَكَ او مونږ تقدیس او صفائی بیانو دیتا، یا الله دیتا عبادت لپاره مونږ کافی، مونږ دیتا تسبیح او حمد وایو. قال الله جل شانو فرمایل انی اعلم سبوئی گم ما پا آغس باند لا تعلمون چتا سنبوئی گئی. اللہ جل شانو فرشتو تو چه ما ارادہ دی سیدنا آدم علیہ السلام کڑے دی دیزا پیدا کون، او دی هغه په پیدایش کې چې کوم حکمتونه دي، کوم فواید دي، هغې باندې زه عالم یم، د تاسو په علم نشته. نو شاته آیتونو کې یو امتحان ذکر ده، الله تعالی فرشتو آدم علیه السلام دواړو ته د دې ټولې دنیا د ضروري اشیاو نومونه ور وښودل او حکمتونه یې ور وښودل. بله ورځ یې ورته امتحان واخیسته، آدم علیه السلام کامیاب شو، فرشتې ناکامې شو. الله تعالی ورته یو ولیدل سړی د تاسو نه کمالي ده، دا مخلوق د تاسو نه کمالي ده. نو هلته فرشتو بیا وویل چې سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. درود شریف وایو.